बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। राजू स्टार्ट माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल। राजू फार्मूला था और फार्मूला के नन मंगा स्टार्ट हो खुद दसना द टेक्स्ट फंक्शन ना खुदी ने मख किदल तो गुरे एनजेड फंक्शन द सदा पारे इस्तेमालेगी कलम चे तासो यो फंक्शन दल तरावले लका जस्ट लाइक तासो पदीजे बांधी उगुरे जवेमा चे पदीजे बांधी यो वैल्यू ज जमा कवल गवाड़म या सफे कवल गवाड़म एनजेड फंक्शन तलार से और दीदे की तासरा दा फंक्शन इसदी मौजूद री दल तराशी दी कैटेगरी ता और पदी बांधे क्लिक कई लका पनुन चिमुंग खबर करे वा चिमुंग सारा मुख्तलिफ किस्म फंक्शंस दी पागी के फाइनेंशियल डेट एंड टाइम मैथ्स एंड ट्रायगोनल स्टैटिस्टिकल लुकअप रेफरेंस एंड सो ऑन क्लियर कचरी तासु यो फंक्शन लका इन केस जो टाइम चे टेक्स्ट फंक्शन में पकार दी पदी बांधे क्लिक कई नदी दे के बताता सिर्फ और सिर्फ चिकम दे द टेक्स्ट फंक्शन से शी राह कारशी आओ कनवी नदल तराशी टेक्स्ट फंक्शन मुंग सर दीजे की मौजूद दे दीजे न अम चिकम दे तासु दा फंक्शन जान द पारा रावस देशे आम तौर बांधे लका इराजम इंजर्ट ता कचरी मुंग यो फंक्शन दीजे की न पैदा की गे लका जो टाइम चे आल फंक्शन की उगुरु नुदा जमुंगा टोली दा ए नवाला तर जेड पूरे टोल आगा फंक्शन सदी मौजूद दी उस जमा यो फंक्शन पकार दे चे हागा पदे किनष्ट जो तेम चेरा उस बज प कमजे की गोरमा लका सम फंक्शन नुदल तबराशम दल ता और तक्लिक कैदा देखकारी करे दीजे की उतुल का SUM और देना पास एंटर हुआ खा डायरेक्ट बताता सम फंक्शन से की रोबासी और देना पास ओके का नवबिया पागा फंक्शन जो तेम चे द्वा और जमा द्रे दाराला ओका ओके कमा पागजे की बता सरसराशी पिंज बराशी नो दगा शांता सो कवली शी ची द इंजर्ट फंक्शन दलारे जान द पारा यो फंक्शन सकै रावाखले एनी हाउ प यो फंक्शन बांधी न पुएगी ची आया लका मिसाल प तौर बांधी जोम चेरा द फंक्शन सऊजी प इजरा कई इंजर्ट तबराशी औ दीजे की द फंक्शन दे सम उजन पेगम चिरदी मतलब सदे नदल तके द हेल्प ऑन दिस फंक्शन तबराशु औ दीजे न तासु कवली शी कचरी तासु सरा नेट नमवी नो ऑफलाइन बांधे तासु कवली शी चिजान ल यो फंक्शन दागी बारे के मालूमात उगवाड़ई लका डिस्क्रिप्शन के ता तसुई लका हुई ची the sum function add all the number that you specify in the argument वो याद साथे दा ऐड फंक्शन बस कार के तासु लबा हर से जमा कई ऐड कई बा मतलब तचे वला सो आगा आर्गुमेंट आगा वैल्यू से की ओवर की या ईच आर्गुमेंट कैन बी इज अ रेंज यो अदद हुई कता सरा पर रेंज की हुई या मतलब यो सिल्व तरा वाले या पूरा यो अरे हो तसलिक के या कांस्टेंट वैल्यू वाले वगैरह वगैरह नो तासु कवले शई सिंटैक्स मतलब मुंग तयादी ची तरीके सदा सिंटैक्स मतलब तरीकाकार सिंग बके नो तबउली के संबउली के ब्रैकेट बशुरू की नंबर बोर की काम और दगा शांति एंड सो ऑन दल तो बता सुता यो सो एग्जांपल दर की ची मिसाल पतौर बांधी -15 -5 15 30 और दा जो टाइम चेहरा मतलब बुंग लदा का शान वैल्यू सका जमा का नगोरा दा इज इक्वल टू सम ब्रैकेट शुरू दा एंड सो ऑन नो दा बता सरा मुख्तलिफ किस्म जो टाइम चेदे से होका चिलार सा आओ ए मतलब दल तो गोरा दा समूंगा इन केस दा ए सशो A1 शो नो A2 और मुंग सारा बिल वैल्यू दा A3 या मतलब A4 चिकम दे सही शो दा वैल्यू मुंग लखपल मंस की जमा का नो दा बता सुल सकी आगा वैल्यू जमा की एनी हाउ प आसान बांधे दे दीजिए ना इस्तिफादा कवले शी क्लियर शदा ऑटो सम फंक्शन मुंग आम तौर बांधे कस्ता सो याद छि प होम के मुंग पदीजे की वैल्यू ऑटो सम फंक्शन चेरा आगा फंक्शन चे हागा तासो ऑटोमेटिकली लका मतलब रावस्तल वाड़े लका संगा आम तौर बाने जरा लम यो वैल्यू में दा से वागस्तला उस जवारम चे पदे बांधे ऑटोमेट चे कम दे यो फंक्शन राशि और माता जरूरत नष्ट दली कलो नो ऑटो सम स वाड़े आ ओके कमा नो गोरा ऑटोमेट बचे कम दे आगा फंक्शन बंदी से अप्लाई शी नो आम तौर बांधे दा जमुंगा आगा ऑटो सम फंक्शन दी कम चे ऑलरेडी मुंगा प होम टैब के वैल्यू क्लियर दाशान मोर फंक्शन पदे क्या चवले शी एनी हाउ खा रिसेंटली यूज फंक्शन मतलब दादे कम चीज़ें आखिरी जल पे ताकार करे या दे पे प्रैक्टिस करे या दे मतलब इस्तेमाल करे तो गोर कर मुंगा रिसेंटली कम यो इस्तेमाल करे रे सम कना जरा लमा आओ इज इक्वल टू काउंट यो फंक्शन इस्तेमालो मा जो तेम चीज काउंट सो का दा फंक्शन राता सका ददी जन दी दे पूरे काउंट का ओके कमा तासो राशि रिसेंटली क्यों गोरे खा एनी हाउ द गलेस मतलब कमी की जाती कि काउंट तासो बराशी चेरा काउंट फंक्शन बने तास करे रे कार करे रे क्लियर खा दा को फाइनेंशियल फंक्शन दी जबर आजमा और मुंगन अखलु स्टार्ट तकम जेना द टेक्स्ट फंक्शन
टेक्स्ट څه ته وایي टेक्स्ट مین اے بی سی یاد ساتئ टेक्स्ट फंक्शन مونږه د څه لپاره استعمالو टेक्स्ट फंक्शन عمومي طور باندې مونږه صرف د टेक्स्ट لپاره زه راځم ها راځو وایو टेक्स्ट functions وعلیکم سلام these functions are used for only text changes په टेक्स्ट باندې کار کولو د پاره یا په टेक्स्ट کې تغیرات راوستو د پاره یا د टेक्स्ट کې مختلف قسم کار کولو د پاره مونږ د टेक्स्ट فنکشن نسکو استفاده کو په टेक्स्ट فنکشن کې مونږ سره مختلف قسم فنکشن دي چې په هغه باندې مختلف کارونه مونږه کولای شو صحیح ده زه راځم ایکسل پروګرام ته او زه راځم کنټرول ډبلیو یو نوې رابه شو टेक्स्ट فنکشن ته او د لیست وګوره دا ښکاري درته کنه په دې کې چې زمونږ کوم هغه عام استعمال دي ځینې خدا سي دي چې هغه بالکل مونږه استعمالوم نه خو اني هاو په دې کې مونږ سره پهله فنکشن دی چې هغه ته وایي بات टेक्स्ट فنکشن بات टेक्स्ट فنکشن څه کار کوي د دې لپاره یو خپل لینګویج دی چې هغه به انسټالې هغه ته بات لینګویج وي او خاص قسم لینګویج دی چې هغه کله انسټال استا په کمپیوټر کې نو دا به تعالی کار کوي ادروایز چې کوم دی دا به تعالی کار نه کوي بات टेक्स्ट فنکشن د څه لپاره استعمالیږي لکه عمل درته ویم خو اوس به تاسو ته عملي ښکاره نه شي کله چې مونږ یو نمبر ورکو لکه دا نمبر مې ورکو او زه ته چې دا څه واړوه بات टेक्स्ट د څه کا کنورټ کا لکه داسې لکه چې زه 1 ورکما یا 2 ورکما 3 ورکم 4 ورکم نو دا وسه کارو کی زه ته چې ته د څه کوا چې ته به دا مال کنورټ کې راشي زه اکثر دا بارډر ماډر ورکوم سنټر کې ورکې داسې ګوره دا بس ته کنورټ کوي دا به دې ته کنورټ کوي دا به دې سلی کې چې 1 بیا به دې سلی کې چې 2 دې ته به کنورټ کوي لکه 1 دی ورک نو دا بس ته کنورټ کوي 1 2 3 دې ته به کنورټ کوي څنګه وکړو از ایکوال ټو بات टेक्स्ट وبلیکي ګوره چې څنګه ما بی ای ټی ورک نو ډایرکټ لاندې رااله وی بیس او بات څه غواړي زه ته چې زه بات टेक्स्ट غواړم نو وی بات टेक्स्ट دغه شانتي ولیکا او دینه پس بریکټ شورو تا ته وی نمبر راته وخایا زم چې دا نمبر مې دی او دینه پس بریکټ په بند کا او دینه پس سو کا انټر کا خدا اوس وګوره هغه جبه داسې ده زبیلان د کشم کما خو تاسو ته مطلب په مطلب نه پويږي ځکه چې دغه لینګویج دا لینګویج چې کوم داسې ده مونږ په دې باندې نه پويږو خاص لینګویج دی نو عام طور باندې دا بس ته کنورټ کړي دا مونږه زمونږه टेक्स्ट لکه 1 2 3 دې شکل ته به څه کوي کنورټ کوي دا یاد ساتئ ښه 4 بات टेक्स्ट به چې کوم دی څه کار کوي دا به عام طور باندې یاد ساتئ بات टेक्स्ट به زمونږه د څه لپاره استعمالیږي بات टेक्स्ट add to dictionary یو ځخه دوتم چې دا زمون فنکشن دی صحیح ده انټر کما او دلته کې زویم چې یاره دا د دې سره وظیفه ده موږ وایو چې this function is used to convert the number into text format صحیح ده طریقہ کار به سي طریقہ کار دا ده syntax مطلب دا دی طریقہ به څنګه syntax خدا سي لیکل شي صحیح ده ها او بلیکو is equal to بات text دا ما لکه مطلب دا ټی ما کیپټل ولیکو هغه سمال وغیرہ سي شو بیا به بریکټ شورو او سب ورته وایو چې select number کلر او دینه پس بریکټ بند نو ډایرکټ بچ کم دی دا کنورټ کی ستا دا به بات टेक्स्ट تاسو کی کنورټ کی اوس په مطلب باندې پوه شوي ها بات टेक्स्ट رازو فارمولا تا او بل فنکشن دی مونږ سره char فنکشن څه کار کوي یاد ساتئ دا فنکشن یو خاص قسم کوډ دی لکه په دې لینګویج کې استعماليږي لکه موږ چې وایو چې باینری کوډ صحیح ده کنه 0 1 لینګویج دغه شان یو خاص قسم کوډ دی چې هغه ته موږ ANSI وایو ANSI ANSI کوډ
دا په دې کیبورډ کې لکه د دې کیبورډ د هر څه لپاره خپل نمبرز دي نو زه ته هم چې یاره زمونږ سره یو آنسی کوډ دی صحیح ده هغه کوډ دی زه هغه کنورټ کول غواړم ټیکس ته چې آیا ان کیس اسې فار ایگزامپل ما سره یو کوډ دی 100 چې آیا د دې به په هغه آنسی کوډ کې کریکټر سره وځي کلیر شه کنه نو عام طور باندې راځم او دویم فنکشن دی موږ سره char function موږ وایو چې this function is used اولې وظیفې ته وګورئ this function is used to convert to find the ANSI character ANSI text from the given number ګوره مونږ بوله یو نمبر ورکو د هغه نمبر مطلب دا دی څه به معلوموي د هغه نمبر هغه ټیکس به مونږ ته معلوموي طریقه کار دی سینټیکس ورته ولیکئ سینټیکس طریقه څه ده از ایکول ټو char ब्रैकेट शोरो सेलेक्ट सशे सेलेक्ट द नंबर कम नंबर چې تاسو سره مطلب وی هغه ولور کوي ډایرکټ بچ کم دی تاسو سره صدر کوي تاسو لبا هغه ریزلټ در کوي مثال په تور باندې څنګه ګوره وتا زرا لما کنټرول سی عدل ترا لما سو کنټرول وی لاندې راشي ګوره وتا دلته مې نمبر ورکو او دلته کې مې ورکو char لکه زه راځم دلته یو نمبر ورکوم لکه ان کیس 50 60 70 80 زم چې دا ما سره نمبر دی د دې ما سره هغه کریکټر پکار دی نو کوم کریکټر د آنسی دا په دې اوس ما سره نیټ نشته از ایکوال ټو char بریکټ شورو تا ته وی سلیکټ د نمبر ښکاری کنه زه ته چې یاره دا مې نمبر دی او دینه پس بریکټ بند کا انټر کا تا ته وی د دې 50 هغه آنسی کوډ چې کوم دی هغه څه دی هغه 2 دی دا شانته لاندې کش کوي باقاعده به تاسو ته د هر یو د پاره هغه خپل کوډ سکی ښکارا کی دا شان که تاسو لاندې راشي یا نور داسې ورکول غواړي نور بم درته درکوي لکه جست لایک ورته تاسو ها لیکن کیس ور مې ک 90 100 صحیح شو لکه اوس A لکه موږ وایو 65 نو 65 چې کوم دی څه دی هغه A دی او 66 چې کوم دی هغه څه دی B دی دغه شان 97 چې کوم دی مونږه د سمال A د پاره سکو دا د سمال A چې کوم دی څه هغه نمبر دی او بل د دې د اپوزیټ چې هغه ته مونږه کوډ وایو دا مونږه د نارمل نه استعمالو خو که یو کس وي یا مونږ ته ضرورت راشي چې زه غواړم چې ما سره یو نمبر دی او د هغې آنسی کوډ معلوموم آنسی کوډ اوس دا د لینګویج یو خاص کوډ دی زم چې هغه معلوموم نو د دې دپاره مونږ بیا استعمالو څه char فنکشن او د دې اپوزیټ یو بل فنکشن دی راځم ایکسل ته رابه شو ټیکس فنکشن ته د دې اپوزیټ یو بل فنکشن دی چې دیٹ از کالډ کوډ فنکشن اوس به داسې کار کوي دله به مونږ ټیکس ورکو او د هغې به راته سره وباسي نمبر به راته راوباسي هغې له مونږ نمبر ورکو دله به مونږ ټیکس ورکو لکه څنګه لکه اوس د مې دلته ولیکو یو ټیکس مې ورکو آنسی کوډ مې وله ورکو یا آنسی ټیکس مې وله ورکو دا به سلیکټ کو ډیلیټ صحیح ده او دام ډیلیټ کې داسې ګوره دلته ورکم چې ما ته څه معلوم کا ما ته هغه کوډ معلوم کا ما ولا ورکو چې A small مې ورکو او capital مې ورکو B capital B C and capital C D and capital D زه غواړم چې د دې موږ ته څه معلوم شي کوډ نو سمپل راځم او دریم نمبر فنکشن دی موږ سره چې دیٹ از کالډ کوډ فنکشن دا لیکل مکوئ خاص تاسو له دا در کوم صحیح تیار به در کما بیا د هغې نه مطلب this function is used to find the ANSI code دا به تاسو له code from the given number چې نمبر ور تاسو ورکئ د from the text clear شو او طریقه څه ده syntax is equal to code
ब्रैकेट शोरो सेलेक्ट टेक्स्ट बोर्ड तसकी सेलेक्ट की आओ देना पस बेसो की ओके बेकी सिंपल राधमा आओ एक्सेल प्रोग्राम था दलता में दा टेक्स्ट वर्क करे जबराशमा इज इक्वल टू CODE कोड ब्रैकेट शोर होता तो वी सेलेक्ट द टेक्स्ट उस अल्तबा नंबर रात लो दलता सराल दलता टेक्स्ट राले जो तम चेरा मा सरदा टेक्स्ट दे आओ दा माता रदी मालूम का ददी माता अगर नंबर मालूम का ओके कमा ता तो वी ददी नंबर दे सो 97 बियाओ तो गोरे इज इक्वल टू कोड ब्रैकेट शोरो और ददी नंबर रहता ददी टेक्स्ट रहता नंबर मालूम का और दा शान ददी गुट ने उनी से और लान दी कस के कश के नो ऑटोमेट बस कम देता सुरत हर यो टेक्स्ट आगा कोड से की मालूम की सही दा दे दुमरा खास सिर्फ दा नंबर मालूम होलो दा पारा हां जगोरम का चरता मतलब दा लैंग्वेजेस की इस्तेमालीगी गोरा जिन फंक्शन बदासी ची आगा जमुंग रोजमर्रा जोन के पकार नाराजी सही शो होस वर्कड़ी दी कोस दे प्रेग दमा एज यू विश मा तो कोई एतराज नशता सही ना जबलाट चमक इन केस मुंगता इंटरनेट की ओखई आन सी कोड तवेलिशी यो खास किस्म कोड दी जो तमे छे आन सी कोड दा गोरे तासु दी टेबल था दा गोरे दा खास किस्म कोड्स दी ख़कारी कना लका दलता तासु उगोरे दलता सहीदा लका स्मॉल ए दे सहीदा ददी कोड से दे 97 दल तराशे चेक कई स्मॉल ए उगोरे द हागे कोड बचे कम देता सरसई 97 दीजे तो गोरदा ज़खारी दा ए 97 और कोड मतलब या टेक्स्ट कम दे गोरदा 97 दाई नंबर दे और दाई से दे आगा कोड दे दागा शान पर की बी उगोरे सी तो उगोरे सी चिकम दे आगा मुंग सरस दे 99 और द बी दा उगोरे कारी ए बी सी क्लियर शा और कैपिटल गोरे नो कैपिटल 60 गोरे 65 कारी दा शान दा है दा एट द रेट दा द 64 द पारा एट द रेट दे एंड सो ऑन द कोड्स दिकनोस क्लियर खा बल फंक्शन दे मुंग सरा क्लीन माना सफा कवल क्लीन फंक्शन से कार कई कोई क्लीन फंक्शन जरा जमा सरोरम फंक्शन दे सो क्लीन फंक्शन this function is used to remove the non-printable area from the selected text. हाँ syntax तरीक़ेकार से दें is equal to syntax तरीक़ेकार दे is equal to function दे सो clean ब्रैकेट शोरो आओ select text बोर्ड तसे की select के गुरदा टोल text सरकार साथी कचरी मुंगा राशु दलता की सईदा रालमा आओ दलता की मिस्टर text उली का clean हाँ यो टेक्स्ट में उली लगा कंप्यूटर माउस कीबोर्ड सही शो प्रिंटर एंड सो ऑन गुरा दास टेक्स्ट मैक्स में उली का जॉयस्टिक touchpad and touch screen हाँ anyhow दा मास्टर टेक्स्ट दी सही शो
اوس په دې ټیکس باندې زه راځم ریویو ته او د دې ځای نه مې پیسه ولګو یو کمنټ مې ولګو زه ته چې کمپیوټر څه ته ویلی شي کمپیوټر از ان الیکټرانیک ډیوایس الیکټرانیک ډیوایس په دې مې یو کمنټ ولګو دغه شان په ماوس مې یو کمنټ ولګو زه رالم او زه ته چې ماوس از ان انپوټ ډیوایس همدغه شان په دې باندې مې یو څه کمنټ وغیره ولګول مطلب دا دی داسې څه کمنټ مومنټ مې پیسه کړه پرنټر output device and so on ګوره دې باندې مې زه په زه دا کمنټ سړي پاس کړی دي اوس دلته وګورئ تاسو زه ته هم چې لاړ شه صحیح ده او کلین کراتا دا کمنټ چې کوم موږ سره ښکاري باندې چې کوم ټیکس دلته کې راکې نو په هغې به ماله دا کمنټس وغیره نه راکې نو کلین فنکشن بیا موږ څه کوو دې ځای کې استعمالوو زه ته هم چې څه کلین فنکشن is equal to clean ښکاري تا ته is equal to clean bracket شورو تا ته وی select the text زه ته هم چې دا ټیکس دی او دې نه پسې bracket بند او دې نه پسې څه وکړه انټر کا دلته وګوره او سمپل د دې ګوټ نه څه کا لاندې کش کا ګوره څومره چې کمنټ په دې باندې موږ سره موجود یا څومره کمنټ ورکړی شي ګوره دا به هغه کمنټ چې کوم دی څه کي هغه به سکپ کی هغه به څه کی لر به کی صحیح ده نو عام طور باندې کلم چې زمونږ ټیکس راځي اوس په دې دلته وګوره په دې باندې زمونږ دا کمنټس موجود دي او دلته زمونږ هغه کمنټس نشته دي نو عام طور باندې تاسو کولی شي کلین مطلب وایي ستا صفایه تا کچری زه د فنکشن د پاسه راشم موږ ته باقاعده چې کوم فنکشن وایو موږ ته وایي ریموو آل نان پرنټیبل کریکټر فرام د ټیکس نان پرنټیبل کریکټر ګوره دې ته وګوره کنه زه چې پرنټ وباسم دلته وګورئ تاسو ए प्रिंट के न राजी ना नॉन प्रिंटेबल कैरेक्टर दी खुद तक के मौजूद दी जो तम चेहरा दाते सका दाते रिमूव का दाते लर का नो तासु कवले शि ची बिया द क्लीन फंक्शन न सकवई इस्तिफादा होके खा उस बल फंक्शन ची कम सर दे उस बता सो चेहरा दा खु मंगल डेर इस्तेमालो कनकेटिनेट फंक्शन द सद पार इस्तेमाली गे concatenate जनाब concatenate function से कार के this function is concatenate mean combine कवल यूज़े कवल सही था this function is used to combine or to join the multiple या different subtext with each other गुरा याद साथई कचरे मुंग सरा मतलब दा दे different लका यो वैल्यू दलता दा बल वैल्यू दलता दा यो टेक्स्ट दलता रे बल टेक्स्ट दलता रे सही दा राका मोबाइल रा गति मो मोबाइल रा दसरी दसरी हाँ जो तो हम चिलाट सा concatenate function सकार की concatenate function अमूमी तौर बांधे याद साथई कल ची मुंगा उगाड़ू ची द्वा टेक्स्ट या द्वा स्ट्रिंग मुंगा योजे कवल वाड़ू दधी द पारा मुंगा concatenate function सको इस्तेमालो तरीकाकार से दे सेंटेक्स तरीकाकार दारे ची is equal to function बाउली को ची is equal to concatenate bracket शोरो ताता हुई ची select text 1 select text number 1 comma so text 2 comma text 3 and so on چې सो टेक्स्ट تاسو سره موجودي تاسو کولای شئ هغه ځان سره سکه سلیکټ کړئ او دینه پسې اوکے کړئ نو دا بسو کی دا بس تاسو هغه ټیکست ځان سره سکی یوځای کی دینه علاوه تاسو د فارمولې انتخاب هم کولای شئ لکه په فارمولا باندې څنګه وکوي د هغې د لپاره مونږ عام طور باندې یو ساين استعمالو صحیح ده is equal to sorry دلته براشو ا دویمه طریقه دا ده چې is equal to نو ته هم چې دا پکې نه راځي
اکثر سټوډنټ وایي چې دا پکې وسجه از equal to text 1 comma ना डबल डॉट नो एंड दा से बोल गो सही दा text 1 comma and comma text 2 आम तौर बांधे बा सो के दा से एंड दा एंड दा और दा क्लियर शका ना नो دا شان تاسو کولې شي چې دا خپل منځ کې ځان سره سکی یو ځای کوي زرا ازما بس خبرې مکو ته خبرې مکو بالکل ته خبرې مکو صحیح ده ستا خبره ته ضرورت نشته ته ځان خسړې کې چې دا راته اوس واپس موبایل راکې خا ګورو ته زلان درازم زرا له معادل ته کې مې لکه اولی کې چې فرست نیم माउली को ची लास्ट नेम और दलता की माउली को ची सो फुल नेम कोरज़ यो टेक्स्ट माउली को दासी यो कस्ते लका माउली को ची इमाद और दलता की माउली को ची सो अली दिल तकी मौली को अहमद और दिल तकी मौली को अहमद खान या अहमद शाह दिल तकी मौली को जमाल दिल तकी मौली शाह बिलाल दिल तकी मौली को चिसो अफरीदी अयाज दिल तकी मौली को चिसो खान उस दिल तो गोरिता सो दिस इज कॉल्ड फर्स्ट नेम एंड दिस इज कॉल्ड लास्ट नेम उस यो कस غواړي چې زما دا فرست نیم او دا لاست نیم چې کوم دی شي رايوځي شي نو از ایکوال ټو کنکټینیټ ګورځه چې کله سی او ان ولیکم لا دی راشي و یره ته خدا کنکټینیټ نه غواړي یا کانفیډنس نه غواړي یا کانفیډنس ټی خو نه غواړي یا کنورټ فنکشن خو نه استعمالي ګوره یاد ساتئ اوس یو کس وچاره دومره غټ فنکشن دی دا وځه سلی کما کنکټینیټ به دا ټیپ بټن وخی اتومات به چې کوم دی تاسو هغه فنکشن شي داخل شي بیا تاسو وی سلیکټ د ټیکس 1 زه تم چې ټیکس نمبر 1 می دا دی او کاما ټیکس نمبر 2 می څه دی دا دی او بس بریکټ په سبن کا نور نشته دی انټر وخه ډایرکټ به کوم دی هغه امادلی شي رايوځي شي کار درته او د دې ګټ نه 19 او لاندې سکا کشکا نو اتومات به کوم دی تاسو هغه ټیکس شي رايوځي شي په مطلب پوه شئ عام طور باندې یاد ساتئ اوس دلته وګوره یو کس چې یار امادلی د دې ترمنځ خو سپیس نشته نو سبا وکړو دلته نه دی دا ځخکاری درته بدی د کې یو سپیس تاسو ورکې انټر واخی صحیح ده وګوره اوس دلته کې بس راشي یو سپیس پر راشي داسې سوري ښکاري درته اوس got it ام دغه شان کې چیرې تاسو درې نمونه یو ځای کول غواړئ لکه ان کیس زه رالمه کنټرول سی او دې سیټ ته زه غواړم چې دا مونږ څه وکړو کنټرول وی یو بل انزرټ یو نیو کالم او دلته کې مې ولیکو چې څه میډل نیم ګوره تاسو په دې باندې دا فنکشن اپلای دی که نه ختم یې دی کوي لکه ما ولیکو چې دلته به راشو امادعلي خان صحیح شو احمد چودھری شاه بیا غلط راځي یار احمد شاه چودھری جمال شاه بخاری سو سره ولي کوي داسې سنو صحیح ده بلال خان افریدی ایاز محمد خان کلیر شه داسې مې ولیکل اوس زه ویم چې یاره دا مونږ رايوځای کړو نو اوس کنکټینیټ خو مونږ له دا کار کوي که نه نو څه به وکړو از ایکل ټو زه ورته وایم چې امادعلي کاما اینډ سو علي سوري داسې کار وکړئ دلته به بیا کاما صحیح شو the and comma and F28 صحیح شو
خازو تم چلاړ شه کاما اینڈ دا کاما اینڈ کاما دا او دینه پس انټر کړئ. ها وې زه خدا نه پیغام چې دا تاسو لیکل صحیح ده اینڈ دا ها وې د سی باکې دا ها هغه خود سپیس ته لپاره مونږ استعمالو پوه شئ مطلب باندې ها ډایرکټ په ډایرکټ کې از ایکوال ټو امادلی اینڈ دا ٹھیک شو انټر کا اوس کلیر شو او دغه شانتي لاندې څه کوي د دې ګوټ نه ونیسي او لاندې کش کوي نو اتومات بس چې کوم دی تاسو لسه کی دا نمونه را یوځي زه ته چې اوس د دې ترمن د خو فاصله په کار ده صحیح ده نو سبو کو سمپل براشي زه ته چې دا اینڈ دلته به تاسو سو لګوي کاما ډبل کوټیشن صحیح ده سپیس پاور کې بیا ډبل کوټیشن بیا کاما بیا بدل تراشو کاما ډبل کوټیشن سپیس کاما او ډبل کوټیشنز او دینه پاسې سو کا انټر کا دا ها اینڈ دا دو ټایم چې کاما صحیح شو اینڈ دا بیا دې کې تاسو دې پسې چې کوم دی ولګوي کاما سپیس دا کاما دې پس انټر ها وینه کوم خاله چې سره نه ذهن نه وته ترمه دې بیسول کې سپیس ورکې چې سپیس ورکما نو اتومات به کوم دی سور شي مطلب ډبل کوټیشن کې واخلې او سپیس ورکې بس بیا به تاسو سره سور کی فاصله درکې دا مطلب بیل به ورکی یا دې کې کتا سو مطلب دا خو یو کس وي چې دې کې سپیس نه ورکوما نو دې کې به تاسو استفاده کولای شي اني هاو فارمولا تر اعظم او کنکټینیټ فنکشن څه کار کوي چې زمونږه مطلب ټیکس څه کوي رايوځي کوي بل ورپسې موږ سره ډالر څه کار کوي ډالر فنکشن یاد ساتئ ډالر فنکشن مونږه استعمالو د څه لپاره ډي او ډالر فنکشن this function is used to convert the number into text format but will be used so dollar sign عام طور باندې یاد ساتئ دغه ډالر ساين خو اینڈ ساين راځي دا سي ډالر ساين دی صحیح ده ها یاد ساتئ ډالر فنکشن څه کار کوي کتا سو یو نمبر لیکلې او بدل ټیکس ته کنورټ کوي څه ته کنورټ کوي ټیکس ته کنورټ کوي زرالما او طریقه ولیکي سینټیکس ولیکي syntax is equal to dollar bracket shoro سشه select number वो ता select के जे सुमरा ता सारा numbers भी आओ ता select का देना पासी सो का enter का direct बजे कम देता है सदर की आगा result मिसाल पर तौर बांधी संगा गोरे होता जरा ना बदलता कि मैं यो number वली को सही था अदलते में dollar function पे सको apply का 100 200 300 400 500 600 and so on خدنا ګور وتا دا نمبر دے کم طرف ته لیکل شوی دی چپ لاس تا او اوس ګور چې کله مونږه ټیکس لیکو نو ټیکس کم طرف ته لیکل شي زه ته چې تاسو وکړه چې is equal to dollar is equal to dollar bracket shoro select the number comma decimal notation ته ضرورت نشته یا comma 0 او دینه پسې سو کا انټر کا دا وګوره دې سره بر سره راشي هغه ساين براشي ښکاری درته یورو ساين نه هاو هغه مطلب دا ساينونه دي دي زنم تاسو کولای شئ کړئ چې تاسو سره ساين ماين ښکاری دلته وګوره اول ساين چې کوم دی د سره غلې دی
एक मतलब यूनाइटेड ګوره دا په دې ساين باندې ډیپند کوي چې دلته رقم ساين پهل راغلی وي هغه ساين باندې بس کوي ډیپند کوي خو دلته غور وکړئ یاد ساتئ دا زموږ نمبر دی نمبر رائټ سایډ ته دی او دا یې څه ته کنورټ کو ټیکسټ ته کنورټ کو دا به څه ته کنورټ کوي دا به ټیکسټ ته کنورټ کوي تاسو ګورئ زمونږ هغه نمبر یې کنورټ کو څه ته ټیکسټ ته بیا وروسته درته وایم ګوره ټیکسټ ته چې کله کنورټ شي یو څیز نو بیا هغه زموږ سره جمع منفي ضرب په هغه عمل پې نه کېږي ښه صحیح ده anyhow I think it's enough for today صحیح ده نن موږ په څو فنکشنو باندې کار وکړو په دې شپږو فنکشن باندې کار وکړو انشاءالله سبا په دې ټیکس کې مور فنکشن وایو په سبا خو چټي ده انشاءالله ټیکس فنکشن کې راتلونکي ایگزیکٹ فایند فیکس اینڈ سو آن صحیح ده اوکے جی هیو ا نایس ډے